बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स राजी मोंग बदे के बाकायदा टेक्स्ट पे क्लिक او دله बाकायदा مونږه سایز ورکو ټول مخکې خو تاسو دا سکارو که چې دل اول تاسو سایزونه واخلي چې بیا تاسو ته اساني صحیح شو زلاړم ډایمنشن ته ډایمنشن کې زلاړم لینیر ته ما اول لدی زنه واغستو आउटसाइड 30 फुट 3 इंच स्पेस कमांड में स्पेस बटन में प्रेस कर दोबारा कमांड अप्लाई शो सही शो हाँ دا زموږ سره ټول ډایمنشن شو دی کې ما سره وینډو له یو لور کړولې چې موږ سره دا د وینډو سیکم دا سیم ټو سیم دی موږ سره دا دروازه سیم ټو سیم دا د سیدا باتروم دا دروازې شو دا موږ سره سیم ټو سیم نو لحاظ کې صرف یو لتا تاسو سایز ورکوي هم ډیر شي دی اوس د کمرې چې کم دي دا ما لکه ورکل خیر دی سایزونه یو شانته کې دي لحاظ دلم تاسو صرف یو له سایز ورکولې شي ها دی کې چې موږ کوم ډایمنشن موږ راوستل کنه اوس په داسې کارو کې چې په دې کې موږ ټیکسټ ولیکو چې باقاعده به بالکل پته لګي چې او دا روم دی یا مطلب دا کچن دی چې دا سیدی لکه ګلکار ته یا انجینیر ته پته لګي نو هغه د پر تاسو ما په ډرا ټولز کې یو کمانډ کړو یو ټول مې ته کړو ام ټیکسټ مې راوغستو او دې ځکه ما کلیک میکو او زوړه شانته एरिया में ځان ته سلیکټ کړه صحیح شو دلته ما ولیکل هي بیډروم انټر د بیډروم سایز ما سره څه دی 14 بائی 12 14 فٹ x 12 فٹ صحیح شو دله ما سلیکشن واغستو لړم دیزی کولم سایز غټ کو تقریبا 10 इंच کله زه ورکم دا به زه دې کې دا اوکې کم ټیک شو دا ما سره له لک په دې کې معمولی موډیفیکیشن وکړي په دې ډبل کلیک کړئ دلته لاړم په دې ما ډبل کلیک کو ډبل کلیک سره معمولی سپیس ورکم اوکې موو می کول شانته کې هي لګ معمولی په سنټر می کو صحیح شو دا مې کلوز کو دنه ما کاپی راوغستا ولې چې دا رومز او دا رومز دا سیم ټو سیم دي دې کې ما ولیکل بیډروم نمبر 1 اوکې دې سره ما ولیکل 2 ٹھیک شو دین علاوه به د کې تاسو به نورم چینجینګ کولی شئ که تاسو انډرلاین غواړئ بولډ غواړئ اټالیک غواړئ نو دا ټول چینجز چې کوم دي په کې تاسو کولی شئ ښه دې ځنه کېږي دې تاسو ټیکسټ سټایل چینج کوئ وغیرہ صحیح شو دا ما خپل حالت راوستو اسانه طریقه دی کې ما دا 14 زکه پهله ولیکو او دا 12 زکه چې دی کې تاسو کوم دا ډومبنه چې کوم تاسو سره دی کې ډایمنشن نه دا بس تاسو په ایکسس باندې حسابيږي صحیح شو تاسو په دې کې ایکسس دا تاسو اخلي تاسو چې هر څومره ډایمنشنز دی په دې کې به دا ډومبنه ډایمنشن چې کوم دی دا به ایکسس او دا 12 دا دویم نمبر ډایمنشن چې کوم دی دا به د واي ایکسس صحیح شو دی خبره تاسو لوک
لږ اور فیور کوئ ورته. ښه دې نه ما دوباره کاپي راواغسته، دلته لاړم افیکټ مې پریس کو، په دې کې ما ډبل کلیک کو، دلته مو لیکل PORCH پورچ، انټر. پورچ ډایمنشن سایز څه شی دی؟ 14 فٹ 9 انچ. 9 انچ صحیح شو. 6 فٹ 9 انچ ماینس 9 انچ. اوکے دا مې کلوز کو. ها بات پاتې شو، بات دلته په دا کاپي دی نه واخلم، سایز غټ دی، ډبل کلیک، دلته بوله سایز ما لږ کم کو، 7 انچ مې کو، لږ معمولی موو مې کو، دې کې ما ولیکل بات، انټر. د بات سایز ما سره دی 6 فٹ 8 انچ. ایکس 6 فٹ صحیح شو. موو ټیک سره لږ معمول خواري کوئ، نو دې سره به ستاسو دا نقشه چې کمي دا به ورسره نور هم ښکلي ښکاري. دې نه ما کاپي راواغسته، ولې چې دا دواړه سیم ټو سیم دي. افیکټ مې پریس کو، سټریټ راشي، صحیح شو. دا ما سره د دغه سایز شو. دې سره تاسو اسم لیکئ، صحیح شو. لکه دا به انشاءالله موږ بیا په فرنٹ ایلیویشن کې د دې به موږ باقاعده لکه دا وینډو څومره لکه لکه مطلب 6 فٹ خو الریډي داسې شوه، د دې هایټ څومره دی، نو هغه بیا موږ په فرنٹ ایلیویشن کې د هغې موږ حساب کوو. دا و زموږ سره وړوکی شانتې کلاس د ډایمنشنز او د هغې ټیکسټ باره کې. انشاءالله بل کلاس کې به موږ په دې کې لږ معمولي موډیفیکیشن کوو. په دې کې به موږ تیره موږ فرنٹ ایلیویشن جوړو د دې 2 رومز دپاره، او د هغې نه علاوه بیا دې خوا یو سایډ ایلیویشن جوړو انشاءالله. په هغې بیا تاسو نور هم ښه پوه شئ. د بل کلاس لپاره ستاسو نه غواړم اجازت. د الله په امان.